حکم چې کم کې تاسو زندگی د تاسو د بچو زندگی بهتر شي. سکولونو دا حالو چې نیم استادان سکول ته نه راتلل، د سکولونو بدترینې نتیجې وي، سکولونو کې فرنیچر نو، د سکولونو حالات داسې و چې ځناور هم پکې نه کښېني ځکه چې دوی سره غم نو. غریب خور ته سړي بچی نه ښکاري، خپل مقصد کوي ووټ ته حاصلوي، بیا د خدمت ضرورت هم نشته، ټک ټوک کارو کوي چې دا ما ډېر کار وکړو. دا تاسو زندگی بدلون دا. زه چې رالم ما سکولونو کې استاد حاضر کو، حاضري به مو لګولو، پر ریکارډ باندې ساتلو، او چې څوک بغیر حاضر و یا به مو 1100 استادان ما ډسپلین نوکرۍ نه ویستي ځکه چې غریب بچي ته تعلیم نه ښایي، نو زه څه پروا کوم. د دوی نه تنخواه کې به د دوی تنخواه نه مو پیسې به کټ کولې چې غیر حاضرۍ کې. تقریبا هر کال به ما ته 100 کروڑ روپۍ راتلې، هغه به ما بهترین سکول ته او بهترین استاد ته انعام ورکول، او دوی به مې راغونډ کړ ورته مې تاسو نه مې واخیستې ګنده خلکو او ښه خلکو ته مې ورکړي، ځکه چې دا ضرورت دی. سزا او جزا دواړه پکار دي، دا نشته چې صرف سزا دې ورکړي او جزا دې نه. نو دا سوچ دې چا نشته. سکولونو د هاي سیکنډري سکولونه په دې باندې تقریبا 80 ارب روپۍ ما لګولي. 22,000 سکولونو کې ما شکلونه بدل کړي، فرنیچر پکې راغلی و، هغوی ته به هر کال فنډ ملاوېدو چې که مرمت یې وکړه ضرورت. د سکولونو نتیجې به مو تپوس کولو. ضروري ده، د حکومت ذمهداري ده چې دومره کروڑونه روپۍ تنخواه ورکوو چې غریب بچی پکې سبق کوي، او هلته زه نتیجې تپوس نه کوم. زه څه ته راغلی چې زه نتیجې نشم بهتر کولی، زه استاد نشم حاضر کولی، زه د غریب بچي غم نشم کولی، نو دې کورسۍ ته زه خو زه انصاف نه کوم. دا خو ناانصافي ده. فنډ خو راځي به لګي، خو ړوند هم وزیر اعلی جوړ کړی به لګوي، لیکن دا نور څیزونه به څوک ټیک کوي. نو ما خو خپل پوره کوشش کړو. د سکولونو نتیجې داسې شروع شوې چې د پرایویټ سکولونو نه خلک سرکاري سکولونو ته راتلل شروع کړه. ما سره ریکارډ شته، زه هسې خبرې نه کوم. همدغه حال کې هسپتالونو څنګه چې سکول کې استادان 50% نیم په نیمه سکول استاد غیر حاضر، د هسپتالونو د حال اوس هم بیا هغسې جوړ شو چې هسپتال کې 1 غنټه ایوریج باندې پروفیسر ډیوټي کوي، 1 غنټه په هفته کې 2 ورځې راشي، نو به دغه خدمتو په لاړو عیش کوي، بیا به خپل کلینیک چلوي. د هغې مو حاضرانې شروع دي چې هسپتال کې ماته ډاکټر حاضر پکار دی. تقریبا 80,000 استادان مو برتی کړ، په سفارش مې نه دی کړي، په رشوت په پیسو مو نه دی کړي. ما دلته یو نظام بدل کو، NTS مې راوویستو چې غریب او امیر ته یو موقع میلاو شي، چې غریب بچی لایق دی، هغه حق نشته دی، هغه اړو عزت نشته، هغه ته به نوکري نه میلاویږي، ځکه د غریب خو په ټول خاندان په یو نوکرۍ بدلېږي. چا سره غم نو، په سفارش او رشوت به نوکرانې کېدي. 3rd ډیویژن استاد به سکول ته تلو او غریب بچي غم ورسره نو خو ځان ته سبق نشي ښیلی. دغه نظام بدل شو. نن د تاسو سکولونو ته MSc MA BEd استادان را روان دي. همدغه د هسپتالونو حال و، ډاکټر به نه راتلو، هسپتال کې دوایي نه، بلډنګ یې جوړې کړو، نمبر یې جوړې کړه، هسپتال مې جوړ کړو. خو هسپتال کې چې خلکو علاج نه کېږي، د غریب پروا ورسره نه. هغه هسپتالونو کې به ډاکټر حاضر کړ. په دې صوبه کې 5,500-6,000 ډاکټر وو. ما په 15 کاله کې تقریبا 15,000 ډاکټران برتی کړ، ټیکنیشین مې برتی کړ، نرسز مې برتی کړ، چې هسپتال کې ډاکټر حاضر شي، چې هسپتال کې تاسو ته علاج ملاو شي. هسپتال کې مو ایمرجنسي شروع کې فری کا، چې ایمرجنسي کې چا سره پیسې نه دا به فری علاج پاغي نه کېدا. بیا مو فیصله وکړه چې غریب سړي علاج ضروری دی، چې حکومت علاج نه کوي نو ډېر خلک را نه لاړ شي، وفات شي. هغې دپاره ما صحت کارت راوویستو، دې کې چا هېڅ کردار نشته. 18 لکه خاندانونو ته ما کارډ ورکړ، ځکه چې ما باندې تېره شوې ده. ما په کلي کې به چې کله څوک بیمار شي، موږ ورته چندې وکړلې، یو نیم به علاج وشو، باقي به رانه مړه شو. دا تکلیف ما لیدلی دی، ما د غریبانانو هغه مصیبتونه لیدلي دي، ځکه مو صحت کارت راوستو چې غریب علاج شي. دغسې دا تاڼې دي، پولیس دي. هسپتالونو کې مو نظام هم بدل کو، هسپتالونو کې مو د خدمتګار جوړ کړ د خلکو نه. دغسې دا پولیس وو. د پولیس کار خدا دی چې خدمت کوي، پولیس کار خدا دی تاسو مسلې حل کوي.
پولیس کار خدا دی چې تاسو ته عزت درکړي، دا ملک مونږ دی، په دې ملک کې چا سره حق نشته چې چا بې عزتي وکړي. پولیس د بدماشۍ دپاره نه دي. ما 15 کاله پولیس کې مداخلت ختم کړی، یو سپایي ما نه دی ټرانسفر کړی او نه چا کولی شو، ځکه چې ما آی جي سره او پولیس مشران سره اګریمنټ و چې زه به پولیس کې مداخلت نه کوم. ما ته ښه تاڼه پکار ده، ما ته تاڼه کې خلکو عزت پکار دی، ما ته تاڼه کې 2 نمبر پرچی نه منم، په تاڼه کې وهن ټکون نه منم، او ما ثابته کړې ده. او زه بیا هم دې ته را روان یم. همدغسې کله نه کله پټواران ډېر ما ملګري دي. خو زه دوی نه تپوس کوم چې دا ځمکې تاسو د پلار دي چې خلکو نه په ټرانسفر په دغه رشوت یې اخلي، ولې تا خو مالکان موږ یو او تاسو راځئ تنخواه خو اخلئ که نه، څه مفت خو مونږ تاسو دلته کردار نه ادا کوئ، زموږ خدمت مفت خو نه کوئ، بې حسابه تنخواهګانې اخلئ او بیا پکې رشوت ولې اخلئ. د رشوت خلاف ما په حکومت کې आवाज اوچت کړی او چا همت هم نشو کولی، که چاته په جیب کې اچوئ بهله خبره ده، خو چا پلار هم تاسو پیسې نشو اختی. دا درته بیا یې وایم، دغسې دا ټول نظام دی. دې صوبه کې ډېرې مسلې وې. تاسو دا موټر وې دا په پاکستان په تاریخ کې مخکینی موټر وې صوبایي حکومت جوړ کړی، دا مو خپلو پیسو دي، صوبې په پیسو مو جوړ کړی، بهترین لاره جوړه شوه سواد دپاره او تاسو ته لاره ازاده شوه. که BRT جوړه ده، ډرامې به ډېرې وې چې دا چل دی اول چې مشورو کا مخالوي یې خار راته ټول سورې د خضر بچو نه چې سوری کېږي نه نو څنګه به جوړېږي، پلونه به څنګه جوړېږي. نن هغه موټر وې نن په دنیا کې فرسٹ 3 کې اولینی 3 موټر ویز کې دا پیښور موټر وې ده، 150 موټر ویز دي او ټول دنیا کې مو مخکې لاړو. نن په هغې کې روزانه 3 لکه خلک تقریبا ایوری سفر کوي. د لاهور او د پنجاب او د اسلام آباد موټر وې کې 80,000 نه ده کراس کړي، ځکه ما ته پته وه چې دا یو داسې BRT ده چې په دې باندې به ټولې صوبې ته فایده رسي. تاسو چې پیښور ته لاړ شئ 3 پارکینګ مې جوړ کړي دي، تقریبا مکمل کېدو والا دي. خپل ګاډۍ ودروئ، پیښور کې خپل کار وکړئ، په هر سړک به تاسو ته دا BRT بس اوس ملاوېږي. خپل کاروبار وکړئ، راځئ واپس خپل ګاډۍ کې کښېنئ چې زندګي مو اسانه شي. دغسې دا اډه موږ د پیښور نه دغه ته شفت کوو. او یو بهترین سکیم چې ما سوچو چاینیز سره ما تقریبا اګریمنټ شوی و، هغه دا و چې ما دلته غوښتل چې د 5 ضلعو کې فاسټ ټرین راشي، ریلوے لاین هغه راشي چې کم بهر دنیا کې په سپیډ باندې چلی، هغه د پیښور نه شروع شي، پیښور نه نوخار، نوخار نه مردان، مردان نه 400 او د 400 نه پیښور او ورسره صوابۍ ټک شي او ورسره ملکنډ اعلان علاقه ټک شي. د ټولو خلکو زندګي به بدله شي، سفر به آسان شي. او خدای که موقع راکړه انشاءالله دا ریلوے لاین به زه تاسو ته چلوم، ځکه دا د دې علاقې د صوبې د ډیویژن ضرورت دی. خرچې کمیږي پې، زندګي پې اسانېږي، غریب ته پکې فایده ده. نو زه تاسو ته خبرې کوم چې که 15 کاله ما حکومت کړی دی، ما حرام نه دی کړی. که د ترقیاتي خبره کوئ داسې ضلع نشته چې هلته ما بې حسابه کار نه کړی. تاسو د مردان کې دا څوک بریتونه تاوئ، د هغوی څه حیثیت و؟ که دلته ګراونډونه جوړ شوي، که کالجونه جوړ شوي، یونیورسټیانې جوړې شوي، که سړکې جوړې شوي، د مردان کې اورهیډ پلونه جوړ شوي، که ما فنډ نه ورکولو نو هېڅ هم نه شو کولی. د ما په وخت کې دا ټول شروع شو، ما نه پس د دې سره وړي که نه. دا خو پرویز خټک و چې هر طرف مې فنډ راوړی. ما که فنډ راوړی دی، ما ایشین بینک نه مې پیسې راوړي، ورلډ بینک نه مې راوړي، جرمن بینک نه مې راوړي، NGOs نه مې راوړي، وفاقي حکومت نه مې راوړي، د صوبې نه مې راوړي دي، ځکه چې د ما شوق دی چې دا صوبه ترقي وکړي. نو زه نن راوتی یم، تاسو ملګرو ته وایم چې دا مې وعده ده الله سره چې خدای که موقع راکړه تاسو ته په عدالت په هر ځای کې انصاف ملوي. که خدای وعده موقع راکړه دا فریادونه به مو ختموي، دا مسلې به ته زه ختموم، الله به ختموي. ځکه د ما خپل شوق دی، خلک خو شو شاته یې کوي. د ما بیماري ده، زه یم چې دا ملک دی خوبصورته ملک دی، دلته هر شی پوره شي. زه چې دنیا کې ګرځم شیشې غوندې دنیا ده، انصاف دی، عزت دی. پاکستان ته چې ګورم مونږ تباه او برباد یو.
نو دا ملک چا خراب کو اخر تاسو تکلیف کې ولې چې سوچ کوئ دا سره چا وکړ د مجرمان څوک دي نن په دې ملک ګرانی ولې راغلی دا چرته پته درته نشته دا دې خلکو 40-50 کال راځي متواتر حکومت وکړو ایوب خان دور پورې پاکستان ترقی کوله 1 روپۍ قرضه را باندې نه وه کارخانې لګېدې او دنیا دپاره پاکستان یو مثال او مشران نه تپوس وکئ دا مداریان چې رالل 30-40 کاله راسي دوی قرضې واغستې د دې ملک ځان خبر کوي رونو د دې ملک بیماری کینسر قرضه ده باقی پاکستان کې هیڅ مشکل نشته کله پورې چې دوی قرضې اخلي نو ګرانی تاسو کور ته به رارسي تاسو اړو خبر نه دا د مجرمان دي د ملک سره همدې خلکو دوکه کړې ده هر دنیا ترقي کوي په یو ملک هم قرضې نشته دوی قرضې واغستې عیش یې پرې وکړو چې قرضو وخت رالو نن پیسه نشته په کار خدا و چې دوی آمدن زیات کړی وی چې مونږ قرضې خپله واپس کړې وې نن که په دې ملک کې څوک وعده کوي چې زه ملک ټیک کولی شم چې دا ملک درته خوشحالي راوستم دروغ وایي کله پورې چې داسې حکمران نه راغلی چې هغه د ملک آمدن نه زیات کړی او دا قرضې مونږ د خپل آمدن نه واپسې نه شروع کړي نو سوال نه پیدا کېږي چې په تاسو ارزاني راشي بله ورځ هم د IMF نه قرضې شروع کړي نو ګیس مو 3 ګونه ګران شو بجلی مو ډبل نه زیاته شوه اوس بیا به قرضه اخلي نوره ګراني به تاسو ته راځي مزید یې کړي دي او زور د تاسو خلکو نه وځي نو خپل مجرم وپېژنئ دا کوم لیډران چې د ملک وزیر اعظمان جوړ شوي دی پارټیانو کوم حکومتونه جوړ شوي نو هغې نه تپوس وکړئ که نه دا موږ ولې ګرانۍ کې ګیر یو موږ زناور یو موږ لاندې کاڼي یو موږ هر څه وینو او تاسو موږ باندې ظلم کوئ نو زه دا خبرې ځکه کوم چې د ماړه درد کوي زه دلته راغلی یم سیاست ته الیکشن به کوو خدای که موقع راکوي را به یې کړي خو زه دا خلک پویم د دې شکل ورته ښیم چې دا هغه مجرمان دي د چا د لاسه تاسو بېروزګار او په ګرانۍ کې ډوب یې که په دې ملک قرضه نه وې نن به دا ګراني نه وه که دې ملک ته قرضې دپاره نوره قرضه مو نه اخیستی نو ګراني به نه وه نن چې ته قرضه اخلې د ملک په کار خو نه راځي قرضه په سود کې او په قسط کې واپس یې جیب ته لاړ شي او چې قرضه راکوي نو شرطونه لګوي چې بجلی به هم ګرانې ګیس به هم ګرانې پټرول به هم ګرانې ټیکسونه به هم لګې نو وجه خو همدغه ده کینسر خو همدغه دی بیماري خو همدغه ده خو که تاسو ړانده کاڼه شئ ځان نه پوهوئ چې دا عمل د تاسو دی دا بیرته دی ټیک کوي که دی ټیک کولی شو نو دومره عمر دوی حکومتونه کړي دي ولې ښایي د پاکستان معیشت یې څه کو پاکستان کې ډالر څه شو پاکستان کې کارخانې ولې ونه لګېدې پاکستان نن بې عزته ولې شو دنیا کې نن په دنیا کې زموږ سترګې ټیټې دي قرضدار څه حیثیت دي د قرضدار حیثیت د ټکي نه موږ نه ټکي خلک جوړ کړل غلاګانو د وجې نه پاکستان راته بدنام کو نن ټوله دنیا وایي چې پاکستان غل دی نو لږ سوچ وکئ که دې بلاګان نه مخلاص نو که پرویز خټک دي نه هېڅ فرق نه پرېوځي خو د تاسو مستقبل کې تیاره ده د تاسو دا ملک ګاڼه پروت دی که تا دا موټرویز دي که ایرپورټس دي دا ټول ګاڼه شوي دي پاکستان خو دی ګاڼه کړی دی په ګاڼه ملک کې پراته یو مونږ خبرې کوو چې پاکستان به ډېر خوشحالي راشي نه راځي هله به راځي چې الله موږ ته ایماندار لیډر راکړي د دنیا تاریخ وګورئ چې کوم ملک کې الله تعالی ایماندار لیډر ورکړی هغې ملک ترقي کړې ده تاریخ خو دې شي څوک جوړلاولی یو ملک باندې ګوته کېدی چې ملک کوم په ترقۍ روان دی تپوس وکړئ چې د ملک کم کال کې ترقي شروع کړي بیا تپوس وکړئ چې دې مشر څوک و یقینا هغه ایماندار و د ملک همدرد و نو ځکه هغه ملک ترقي کړي مثالونه د هر ملک موجود دي نن موږ غرق یو موږ هغه بنګلادیش مخکې لاړو په هغې قرضې نشته هلته کارخانې لګي خوشحالي را روانه ده موږ هغه افغانستان چې تباه او برباد دی هغه رانه مخکې روان دی په هغې 1 روپۍ قرضه نشته په 1 روپۍ به 400 افغانۍ ملاوېدې نن په 4 روپۍ باندې یو افغانۍ شوه ځکه چې هغې کې ایماندار حکومت رالو طالبانو حکومت رالو انصاف رالو غلاګانې ختمې شوې هغې دفتر یې لاړ شي وګورئ عام سړي غوندې به په ځمکه باندې ناست دي او دروازې هر چا ته کولاو سیسټم دغسې په کار دی که موږ عوامي خلک یو نو بیا د عوام به برداشت کوو
تاسو ته هغه عزت درکو دا نه چې موږ صاحب کمره کې ناست یو میټینګ او تاسو بهر ناست دي الله دې وکړي چې موږ له لاسه تاسو بې عزته شو زه ایماندارۍ سره وایم چې ما 40 کاله سیاست کړې حرام مې نه ده خوړلي ما کور ته حرام نه راغلي چا نه رشوت نه اخیستی حق حلاله روزي ګټم خپل خرچې کوم جایدادونه مې خرڅ کړي خو په الله مې باور ده خدای ته پته ده که زه ایماندارۍ سره راوتم نیت مې صفایي الله به مې مدد کوي زه د چا پروا نه کوم زه چې یو میدان ته راوتم زه هسې نه راوځم ما ځان ته ټارګېټ جوړ کړی هغه ټارګېټ ته به رسم تحریک انصاف پارلیمنټریم انشاءالله دې صوبه کې اکثریتی پارټي جوړېږي دا 8 تاریخ باندې به تاسو وګورئ دې کې اړه شک مه ګڼئ او پرویز خټک جنګ ته چې راوځي نو جنګ ګټي زه بیلا تنیم راوته دا جنګ به دی نه ګټم انشاءالله داسې شکست به ورکو دی به یاد ساتي دا خو لږې ورځې نورې پاتې تماشه ګورئ دې صوبه کې هغه خلک ما سره شامل شول او نور هم را روان دي د ټولو پارټیانو ته یم چې تاسو خدمات نشته تاسو چاته خیلی نشئ او نن دنیا څوک دوکه کولی نشي او د پی ټی آی والا ته وایم چې د عمران خان په دروغو پسې مه ځئ 4 کاله د ما د هغه حکومتو کتلو 15 کاله خو ما حکومت و هغه پکې سو وفاق کې هغه حکومت و نو پی ټی آی والا تپوس وکړئ چې د 4 کاله د صوبې ته 1 روپۍ راکړې ده یو سکیم یې راته راکړی دی پنجاب ته سند ته بلوچستان ته د اربونو روپو پیکیجز لاړ دي ما به جګړې کولې چې موږ صوبې ته څه راکړه موږ ته 1 روپۍ فالتو رانه کړه او د موږ خپلې پیسې را باندې بندې کړې وې ګیس کارونه را باندې بند کړو ما پې جګړې کړي دوی نه تپوس وکړئ د صوبې ته تاسو څه ګرځئ عمران خان حکومت کې د صوبې ته چې د هسپتال ملاو شو یو یونیورسټي ورته ملاو شو دا NHA مراد صحیح چې ځان ته لیډر وایي هغه نه تپوس وکړئ چې د صوبه کې د 1 فوټ NHA سړک جوړ کړی دی په دروغو باندې را باندې وخت تېر کو ما سره به وعدې کولې د ما د نوخار جی ټي روډ تباہ برباد دی دروغ به راته وایي چې ما منظور کو ما ورته منت کړی دی چې دا صوبه به دې یادوي د صوبې کې کار وکړه د صوبې کې سړکې جوړې کړه پنجاب او سند به خپل کار کوي خپله صوبه وپېژنه لیکن هغه ته وایي دې ټولو د پښتانه بېوقوفانه ښکاري ای دا کمکل دي دی پوهېږي نه که کار کوي او که نه کوي د زناورو غوندې دی روانې ګوري نه ته به قیامت ورځ د شپېلۍ والي شوي او ټول پسې روان دي دا داسې مه کوئ دا خلک وپېژنئ دا دوکېباز ټګان دي که دا ښه خلک وی د ملک ته ښه وی نو پرویز خټک خو لیونی نه دی چې زه یې پرېږدم ما وکتل 4 کاله کې د هغه ویژن نشته نوی پاکستان کوم ځای شو ما خو په کابینه کې نوی پاکستان خبره نه دی اورېدلې ای به وی چې ډالرو باران به وي ډالرو تحت رالو ای به وی چې دنیا نه به خلک روزګار ته پاکستان ته راځي نن 3 ګونه زیات خلک پاکستان نه بهر روان دي زه هره خبره ثابتولی شم چې دروغ ده د دې ملک همدرد نه دی اخر کې د فوج سره دشمني راواغسته نو په فوج حملې خو دشمن کوي په جی ایچ کیو خو حمله دشمن کوي کور کمانډر په کور خو دشمنان دي نو دا د فوج هم دشمنان دي د ملک هم چې فوج د کمزورې شو نو هندوستان به راشي په یو ورځ کې به دې وخوري د دې فوج د وجه نن دا پاکستان بچته نن په دې ملک کې دهشتګردي چا را کنټرول کړي ده روزانه پکې دا شهیدان کېږي زموږ فوجیان لیکن د هغوی سره هم دشمني نو انتشار والا سره خو زه نشم پاتې کېدی زه خو انتشار والا نه یم زه خو جمهوریت غواړم خو په دې ملک کې ډیکټیټر راولي زه صدارتي نظام راولم ما به ورته زه خو به مخالفت کوم صدارتي نظام چې دی خو ډیکټیټرشپ دی زه به صدارتي نظام راولم زه به بادشاه شم او خلک به برابر کړم چې زه مزې به کوم دا ټولې خبرې یاد ساتئ چې وروڼو ټول دروغ دي ټول ورسره دوکه کړې ده که څومره حکمرانان په دې وفاق کې پاتې شوي دي د دې ملک مجرمان دي عمران خان به وایي چې ما قرضه واغسته زه به خودکشي کوم زه ورته هم وکړه خودکشي که نه تا هم قرضې واغستې تا هم څه کمی نه دی کړی ټول په دروغ کیسې دې راته کړي ما خو وزارت نه استعفا ورکړم نه پاکستان جوړي خوشحالي را روانه ده ترقي را روانه ده انصاف را روان دی 4 کاله کې کومه تباهي د پاکستان وشوه تاسو سوچ نشئ کولی انتشار یې پھیلاو که په دې ملک کې که دا د دې ملک همدرد وي نن به تاسو خوشحاله وئ که دا خلک د دې ملک دپاره راغلي وو
نن په پاکستان کې خوشحالي او ترقی وا دا شهباز شریف ولې وزیر اعلی شو تاسو پر راغلی دی یو نیم کال دی پی ډی ایم حکومتو راته دی او خی په یو نیم کال کې دی صوبې ته سره کړي صوبایي حکومت څخه کړي وفاقي څخه کړي دي روان کارونه بند شول چې کوم سکیمونه مو منظور کړي او ټول بند تنخواه ته ورسره پیسې نشته ځکه دا سپیره بچي چې راځي نو دغه تباهي نواز شریف څه ته راغلی هغه تاسو ته نه دی راغلی هغه دلته کې ځان د کیسونو نه ختم کو نه به ختم کو ټول کیسونه ختم کړ وګورو روزانه په ګنټه کې بری فرشتے ځان جوړ کې ډاکې والا ملک راته لوټ کو مال پیدا کو اور پتی خرپتی شو او نن کاری عدالتونو ته چې دا خو فرشته دی دا څنګه ملک دی چې کوم ځای کې انصاف نشته کوم ځای چاته حق نه ملاويږي غلو ډاکوان څخه چا سره پیسې ده هغه دې ملک بچیان دي نو دا خبر راغونډوم دا خبرې زه تاسو تقریر اسې نه کوم دا حقیقت ته مال در کوي چې تاسو خلق پانه سي دی او دا جهاد مونږ کو په خلکو نه ګرځي دی دا خپل قوم او دا خلق په پوه نه کړ نو تباہ خو اسې نور هم تباش ما نه لیکلي وای دا واقعیا ساتي که چا خیال چې دا حکومت پر راستي کې نشي کوله د دې پروګرام راوړي کنه چې زبر ډالر د ملک څنګه ځاتو مونږ ته یو خی پټي به خدا لګي بس موقع راکړه ملک نه بابا باغ بهر کوم د خنزیر بچو موقع خو ته ډېرې ملاو شو کارخانه به څنګه لګي پیسې به کم ځای نه راوړي اکانومي راته څنګه ټیکي د عمل په ترقۍ څنګه بوزي آینده به قرضې نه خلی خپل مدن ما څنګه ځاتای د دنیا سره به تعلق څنګه ټیکي دا ټول نظام به ټیکون غواړي خدا خنزیران نشي ټیکوله یا ساتي پر سټه کړو سه حیثیت نشتا خو زه تاسو ته مینت کوم چې خدای ته ګورئ خپل ځان بچ کړئ د عمل بچ کړئ پر سټه ته ووټ نه ورکوئ مور کوئ خو خپل د بچو مستقبل بچ کړئ دا غلر نه بیا رالل ما خورته ډوب خاصه مې د لاندو بسلام دي نور بلام دي مهرباني